زمونږ په کلي پسرلی دی، زمونږ په کلي پسرلی دی، پوله په پوله شنه بنګړي مات شوي دینه. سلامونه، نیکې هیلې او احترامات مې ومنئ. په دې د سپرلي په دې رنګین مازدیګري کې را سره ممتاز خان ممتاز صاحب ولاړ دی. د هغه نه یو څو خوندور شعرونه اورو، نو تاسو ټولو ته په پښتنه مینه باندې ډالۍ. بالکل جی، دا یو نوی غزل دی. هغه څه داسې دی چې څوک به د ګل او څوک از غو ستلي، څوک به د ګل او څوک از غو ستلي، او بعضې خپلوان به د پردو ستلي. ډېر ښه دی. او مننه جی. دلته روغ نیت او دلته قدر نشته، دلته روغ نیت او دلته قدر نشته، دلته لالونه د ایرو ستلي. ډېر ښه دی. او یما سیلاب په مخه کړی سړی، یما سیلاب په مخه کړی سړی، لا حادثې مې د چپو ستلي. ډېر ښه دی، ډېر ښه. مهرباني جی. او د خلکو سترګې د کمال ډکې دي، د خلکو سترګې د کمال ډکې دي، او خلکه په یو نظر لیدو ستلي. ډېر ښه، دا شعر بیا ووایي. مهرباني، مننه جی. د خلکو سترګې د کمال ډکې وي، د خلکو سترګې د کمال ډکې وي، او خلکه په یو نظر کتو ستلي. ډېر ښه. او سپکو سناسته به دې تل سپکوي، سپکو سناسته به دې تل سپکوي، او درانه به دې درنو ستلي. ډېر ښه. او یا به نادان وي یا هرس اغستی، یا به نادان وي یا هرس اغستی، او چې ښکلي حسن د روپو ستلي. ډېر ښه دی. او مننه جی. موږ به ګیله شکوله چا نه وکړو، موږ به ګیله شکوله چا نه وکړو، ټول عاشقان چې لیونو ستلي. ډېر ښه. او یوه ورځ به ورته وشي احساس، یوه ورځ به ورته وشي احساس، او زما یادونه به سلګو ستلي. ډېر ښه دی، ډېر. مهرباني، مننه جی. او ممتازه خپل غمونه پټ وساته، ممتازه خپل غمونه پټ وساته، او خلکه اکثر اوښکې اوبو ستلي. ډېر ښه، ډېر. او څوک به د ګل او څوک از غو ستلي، بعضې خپلوان به د پردو ستلي. مهرباني جی.